چې ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا 600 یاران پیدا شي ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا 600 یاران پیدا شي بسر سے به په دې دور کې غزل لیکل بیخي کوپر دی چې زه ووایم بیا وروسته شاعران پیدا شي واخله داجی دا ډوډۍ وخوره خو خبر شوې که نه زما کاکا په دې ډوډۍ سمې سپېړې راکړې دو درې شعرونه نور هم چې محبت سیوا شي سم د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې محبت سیوا شي ډېر د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې زړه یې ښه شو زړه مې ښه شو د واخیار مې وشو که پښتنۍ دا د اوس ته دروازې نه وځي یاره ټپیزې به راته ګرانې شي چې ترنم خو ګران دی خو داسې به ووایو چې د مورې هر ارمان ګلاب په سلګو کې پروت دی ګلاب په پلار یې څه په نورو وسوسو کې پروت دی مسافرۍ کې د زړګي الله څوک نه وجني ما اورېدلی دي چې بیا په تله د مورې هر ارمان ګلاب په سلګو کې پروت وي پلار یې لا اوس هم څه په نورو وسوسو کې پروت وي مسافرۍ کې د ګلاب الله څوک نه وجني ما اورېدلی دي چې بیا په تلازو کې پروت وي د خدای دپاره پښتنو چې تعلیمونه وکړي زما زلمې چې رالویږي په ویزو کې پروت وي څه سعودي عرب مړه کړله څه د پېښور دماکو مونږ پښتنو ته اکثر بم په جنازو کې پروت وي څه په سعودي عرب مړه کړله څه د پېښور دماکو مونږ پښتنو ته اکثر بم په جنازو کې پروت وي او د ورځې کار وکړي د شپې د کور غمونه جاړي سترګې سرې وي او بچې په لیمو کې پروت وي د مسافر سړي بچې ضمیر خان ښه پېژني جبی په پلار پسې وي ګاټ یې په مرو کې پروت وي او دو درې شعرونه چې خپلو کې بسر صاحب روماني شعر دی سر صاحب اجازت دی چې خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس ته خبر شوم چې زمونږ په خرچو ځان ساتي خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس ته خبر شوم چې زمونږ په خرچو ځان ساتي زه په هغه باندې مین هغه په بل مین دی پیسې زما دي او هغه په خپل یاران ساتي زما د مینې نه توبه ده بس ته نه یې کومه د دنیا خلک دې په جیب کې تصویران ساتي دا خو مې ستا د تکبر ستنې راښکته کړلې ضمیر د ځان سره خواږه خواږه یاران ساتي اوس ټپیزې دي یادېږي